لا الہ الا اللہ۔ آج میں یہاں اس لیے آیا ہوں تاکہ سلام پیش کر سکوں ان کشمیر عوام کو جنہوں نے بھارت میں فوج کی سخت کو زندہ پیشانی سے برداشت کیا۔ قربان تھا کشمیر تاز ممتاز لاکھ نہیں تاز کا قانون تم سراب جنگی رازی جشورما کپن جاگے پلوری زو رما اپنے دا وہ سره چې کوم ظلم کیږي دا په موږ باندې ظلم کیږي. یو سوال راځي چې یاره ستاسو حکومت په لاس کې ده، پکار دی چې یاره تاسو هغې ته لاس واچوئ. خو اسلام انسانیت دا وایي چې کله هم ته یو ظلم وینې، یو بد وینې، نو ته یې په لاس کې لیکه. په لاس طاقت یې نه راځي، آواز اوچت کړه. اکه آواز نشي اوچتولی ټول کمزوری ایماندار چې پړه کې خفه شي. نو زمونږ درمیانه صاحب آواز من خپل الحمدلله د دنیا هر کور ته رسولی دی.